ریګاډي کې تیر شمه غاټ تش تیر شمه هم تاسو وایي زموږه غریب ورور ده په ځمړې دره باندې ټوټه و Imran Khan Momand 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 Imran Khan شریده پارا زما د نړۍ دروازې زما د کور دروازې زما د وینې را قطره دا به د غریب شری خدمت کې خصوصي بیراتیا نو ایمران خان شاده مې سپینه جنډه پرته ده سپین جنډه پنځه کاله وګورم ورسې کې یوازې ناشته ټول هاوس په ځان نه ناشتي او عمران په ځان نه ناشتي ګیشن منیستری راکړه ان شاء الله دادا چې دا خنه خه کار به پاتانو کې کومه او قسطه نه مدن دی خلاف ټوپک مار خلاف لغوه کار خلاف ان شاء الله دادا چې جهاد دا زما جایو او ما چې کما غریب او چې کما ما باندې دانکه اعلان کوم چې راځبا په جلالا کې ځو کوم چې جلالا چې په تاسو په اخبار کې مليدي دي او دغلنا پرون ما اعلان کړی دی اخبار کوم چې کومه ده چې خلک نه راغلي زه د جلالا ده یو نیم کرور زی روزه د سکول لپاره د ماجور اعلان کړو د ماجور چې نه پوره لپاره خپل اعلان عمران خان عمران خان عمران خان ماشاءالله چې په پایونه کار شروع شي او ان شاء الله تعالی چې وخت پکې تم شي په پای کې داخلي شروع شي او د پیک ستای چې سونه ماجوران دي هغه زما په سکول کې سبق وای او وای به دا او د ماجورانو لپاره یو کېری ډبره او په دومره شي دنه دنه بر ماجورانو لپاره دا هغه به زه د خپل جنګ نه خبره غمم مکوي دا غریب لوګه ده په پنځه کال کې نه پنا کیږي چې دا اجلاس تیزی پنا کیږي با او د نر په شان برته نه سي نر په شان دا برانه د الله تعالی په قسمت باندې نور راځي الله تعالی په زه اوسل په تاسو ته چې لا اله الا الله محمد رسول الله چې خپل ځان خابم باندې غریب او عوامو باندې خرج کوم ویری ګډ د سرکاري ګاډي کې با سرکاري ګاډي کې با هم نه ګرځم پاغي باندې بوځي مې چې سرکاري ګاډي په ځای باندې مال ایمبولانس راکې چې په اتیانو په شرګل او په جلالا کې ولاړی او ځان مې بي ام دبليو ګاډي دلندن نه راوښتو دا څنګه جرمنی نه بي ام دبليو ایکس 6 دا به ان شاء الله تعالی چیف منیسټر سر نه چې زه په کوم ګاډي کې پکړم ګاډي کې تیر شمه غاټ تش تیر شمه هم تاسو وایي زموږه غریب ورور ده په ځمړې دره باندې ټوټه و عمران خان زنده‌باد عمران خان زنده‌باد
Thank you.